ننګرهار کې د مدني فعالانو د راټولیدل د جلال آباد ښار د خراب امنیتي وضعیت لامل دي مدني فعالانو وايي په جلال آباد ښار کې د خراب امنیتي وضعیت لامل د خونځي ولز د کوونکو او هټيوالو نیولې تر دولتي مامورینو هڅو کې ځان خوندینه احساسوي یو خپل وظیفه او بيجني منګ تد امنیت راګي ډاکټر زما په عزت کیني د درملتون ولا زما په عزت کیني د بمون پیالوزي زما د ننګرهار تجار کړه کېد ننګرهار نه زمما مدني فعال وشتل کیږي کومندان د نګرار والي او کومندان د امنيو کشفي ورګانو نه امنیت په تړو باندې مثبت جواب نشي راکول منفی جواب دی راکې چې مونږ کډو ګلاډ شو نګرار ورته پریدو نګرار پويږي د دې پریدي تاسو ولیدل چې په دیرو دغه ورسته دوه افته کې زمونږ آتا تر یو ورزشی نو بغاړي چې یو ماشوم او هغهم اختطاف شو مدني فعال او جل شو سوداګر او تختاول شو یعنی تر کومه پوره به مونږ په دغه حالت کې ژوند وکړو مدني فعالان وایي امنیتي مسولین ولایتي چارواکي په خپل دندو کې پاتې راغلي او د دوی د بیغوري لامل سرمایداران خپل اتیاسل نه سرمایي بهرنۍ هیوادونو ته انتقال کړي دوی له مرکزی حکومت او د والی او امنیتي مسولینو د غوخه کېدو غوښتنه کوي هغه مامورین چې هغه امنیتي مسولین چې په جلال آباد ښار او د ننګرهار ولایت په نورو برخو کې په دندو کې ګماره شوې دي دوی خپل یا بي غوري دي یا په شکل د اشغالو په دې مسایلو کې دخیل دي زکه وضعیت دومره ډیر خراب دا دا دی مګ غوښتنه ده چې په نسبی ډول په منځنۍ رهبرۍ او په لوړو رهبرۍ کې د امنیتي موصلینو په برخو کې بدلونونه راشي من قطي په ننګرهار کې دغه ولایتي چارواکي نغواړو زه په خپل ډول په تجار په صفت دلته نورو تجارانو مناز دي فسلو کې اتیا فیصدو تاجرانو ننګرهار نه وتا دوی وايي ننګرهار ته د والی پتوګه د شه محمود میخل تر ټاکل کې دوه وروسته د پخانی والی حیات الله حیات ټوله لاس راوړنی لمنځت للی او وايي ک مرکزی حکومت د ولایتي او امنيتي چارواکو د غوخه کې دوه غښتنه ونمنې په لوی اعتراضونو بلاس پوري کړی دوه ماهشتګي کسو کې ولایت راغله ولایت ځنګ ننګرهار د بارودو د وجنو د اختلافات سر بټي ګرځېدلې که مرکزی دولت پدې ننګرهار کې بدلون نه ونه ولې دا چارواکي څنګه مغبداسي او په غټه پیمانه لارون په لار واچو شدا به د ديجن تر کابله پورې رواني بیا که هر څه مشکل پېخي غږ به د ولایتي چارواکو په غاړه وي ولایتي چارواکي هم د خراب امنيتي وضعیت ستونځمني خو وای چې دا ستونزه غومره جدي او د اندښنې وړم نه ده څومره چې مدني فعالان پړه وای ان شاء الله وطنوالو ته کاملا ډاډ ورکو چې داسې خدای نه خواسته داسې په وضعیت کې نیو چې د حالات بيخي د دولت غنوتې د کنټرول څخه وتی دی او کاملاً د وندښني وړ ووسيږي بل شک هر پیخه د جنايي پیخه چي کیږي د ترشا ډیر داسې خلق شته اشخاص او افراد شته چې وړي وطنوال خواشيني کې من کامله ډاډ ورکوم چې همغه گیشته دي او نه به نسلي کېدون کې حالې زل کې دي د مدني فلانو د نیوکه ورثه لا غیره پورته شو چې 13 ورځ د جلال آباد خار پلومړی او شپږمی امنیتي اوزو کې یو او سراف او یو بل تن نامعلوم وسلواله په دزو وژله او د تیر ونې رئیس په جلال آباد خار کې د دوو ډاکټرانو کتنځيون هم په بمون ولزول شوې ایمال ظاهر شرق رادیو ټلویزیون جلال آباد